لومړی موضوع د پناه غوښتنې د کلینیک په خپله لیدنه کې باید د څه شي تمه وکړئ. همدا اوس تاسو د کډوالۍ داسې وضعیت لرئ چې د بشرپاله مشروطه ازادي یې بولي. دا یو لنډمهاله وضعیت دی چې یوازې د دوو کلونو لپاره ښه دی. تاسو باید د دوو کلونو له پای ته رسیدو وروسته دغه وضعیت بیا نوی کړئ. که تاسو دا کار ونه کړئ نو تاسو به له وضعیت څخه بهر وبلل شئ او شایي له تاسو څخه وغوښتل شي چې له متحده ایالاتو څخه ووځئ او بیرته افغانستان ته ستانه شئ. له بشرپالې مشروطه ازادۍ سره تاسو د کار اجازې او د ټولنیز امنیت شمیرې درکړل شوي دي، ځکه خو تاسو د قانون له مخې په متحده ایالات کې کار کولای شئ. ستاسو د کار اجازه او د ټولنیز امنیت شمیرې یوازې تر هغه وخته پورې د باور وړ دی چې ستاسو د بشرپالې مشروطې ازادۍ د اعتبار موده پاتې وي. له بشرپالې مشروطې ازادۍ سره تاسو د متحده ایالاتو ته د خپلې کورنۍ د غړو لکه میرمن، خاوند او ماشومانو د راوستلو لپاره نوملیکنه نشئ کولی. اوس چې تاسو په متحده ایالاتو کې یاست او استوګن شوي یاست، دا اړینه ده چې تاسو د کډوالۍ د دایمي استوګنې د وضعیت لپاره کار وکړئ. د متحده ایالاتو حکومت ستاسو لپاره دا ممکنه کړې ده تر څو د چټکې پناه غوښتنې د وضعیت لپاره غوښتنه وکړئ. تاسو باید متحده ایالاتو ته تر ننوتلو وروسته په یوه کال کې د پناه غوښتنې لپاره نوملیکنه وکړئ. که تاسو دا کار ونه کړئ نو د پناه غوښتنې غوښتنه به ونه شئ کولی. که تاسو ته پناه درکړل شوې وي پرته له دې چې دا ویره ولرئ چې له هیواد څخه وتلو ته به اړ شئ، کولی شئ په دې هیواد کې په امن کې ژوند وکړئ. کله چې ستاسو د پناه لرلو د وضعیت یو کال بشپړ شي، تاسو د دایمي استوګنې لپاره نوملیکنه کولی شئ او باید یې وکړئ. پناه ترلودلو په صورت کې تاسو کولی شئ د خپلې کورنۍ نږدې غړو ته پناه غوښتنه وکړئ، لکه ستاسو میرمن، خاوند او له 18 کالو څخه کښته مجرد اولادونه. ستاسو د پناه غوښتنې تر وضعیت وروسته کولی شئ چې خپل د کورنۍ نږدې غړو ته نوملیکنه وکړئ تر څو د پناه غوښتونکي په توګه متحده ایالات ته راشي. مګر تر هغې چې لومړی مو د پناه غوښتنې لپاره درخواست نوی کړي او پناه درکړل شوې نه وي، دا کار تاسو نشئ کولی. له همدې امله خو د پناه غوښتنې کلینیک مهم دی. د پناه غوښتنې کلینیک دوه برخې لري. په لومړۍ برخه کې به کلینیک کې ستاسو د لیدنې له وخت څخه مخکې به تاسو له یوه رضاکار سره کار وکړي. یاد کس به له ستاسو سره مرسته وکړي چې ستاسو د کورنۍ، ستاسو د سفر، د مخینې، ستاسو د مخکنیو پټو، ستاسو د زده کړو او کاري مخینې په اړه معلومات راټول کړي. دا خورا مهمه ده چې په دې پړاو کې د امکان پر کچې معلومات وړاندې کړي. د کلینیک برخې ته د چمتووالي په لړ کې به تاسو ته یوه معلوماتي پانه درکړل شي چې هغه معلومات او سندونه پکې ذکر شوي وي چې باید چمتو او راټول یې کړي. که چیرته تاسو د پناه غوښتنې د کلینیک لومړنۍ برخه بشپړه نه کړئ، په دویمه برخه کې ګډون نشئ کولی. دویمه برخه به هغه وخت وي چې تاسو به له یوه حقوقي متخصص سره وګورئ او هغه وخت به له تاسو سره مرسته وکړي تر څو د متحده ایالات حکومت ته روښانه کړي چې ولې افغانستان ته له ګرځېدو څخه ویره لري. حقوقي متخصص به له تاسو سره او که اړتیا وي د یو ترجمان سره کار وکړي تر څو په تیر کې ستاسو د ځورونې، ربړونې، د ربړونې د ګواښونو او د ربړونې د ویرې او د طالبانو د نوي حکومت تر چتر لاندې ستاسو د ځورونې په اړه د متحده ایالاتو د حکومت پوښتنو ته ځوابونه ورکړئ. اړینه ده چې تاسو چمتو واوسئ تر څو په رښتینې توګه له طالبانو سره د خپل تیر مهال د تجربو په اړه، د همدې سره ستاسو د کورنۍ د تجربو په اړه چې اوس په افغانستان کې اوسیږي خبرې وکړئ. ستاسو د کورنۍ ټول غړي چې په متحده ایالاتو کې حاضر دي، حتی ستاسو کوچني ماشومان، باید له تاسو سره یو ځای پناه غوښتنې ته درخواست وکړي. له همدې امله دا مهمه ده چې موږ په دې اړه پوه شو تر څو ستاسو غوښتنلیک له دې سره سم چمتو کړو. کله چې تاسو د پناه غوښتنې د کلینیک په دویم پړاو کې له خپل حقوقي متخصص سره ګوري، نو مهرباني وکړئ د متحده ایالاتو له حکومت او یا پخواني افغان حکومت سره د کار کولو سند
په تیر وخت کې د ځورونی، دواش او یا تاسو ته د زیان رسیدو او یا هر ډول بل سند در سره وي، راوړئ چې تاسو فکر کوئ افغانستان ته ستاسو د ستنېدو له ویرې سره مرسته کولی سي. په پایله کې تاسو د بشرپالې مشروطې ازادي وضعیت لري. دا یو لنډمهاله وضعیت دی چې یوازې د دوو کلونو لپاره د باور وړ دی. مخکې له دې چې وکولی شي له خپلې کورنۍ سره مرسته وکړي، باید د پناه غوښتنې درخواست وکړي. تاسو د متحده ایالاتو ته تر ننوتلو وروسته یوازې یو کال وخت لري چې د پناه غوښتنې درخواست وکړي. که تاسو د یوه کال په موده کې درخواست ونه کړئ، نو دا به ډیره ستونزمنه وي چې د پناه غوښتنې لپاره درخواست وکړي. د دې لپاره چې د پناه غوښتنې لپاره درخواست وکړي، تاسو باید هغه معلومات چمتو کړئ چې موږ په لیست کې درته لیکلی دی او له کلینیک وړاندې ملاقات کې مو ګډون وکړي. ستاسو تر کلینیک مخکې ملاقات وروسته باید له خپل حقوقي متخصص سره د پناه غوښتنې په کلینیکي لیدنه کې ګډون وکړي او دې ته چمتو اوسي چې په افغانستان کې د خپلو تجربو په اړه په آزاد ډول خبرې وکړي. مننه چې دا معلوماتي ویډیو مو ولیدله. موږ سترګې په لار یو چې ستاسو د پناه غوښتنې په کلینیک کې لیدنه کې درسره وګورو.